ما د مسکا پلو خور کړي د جړا په وګو ما د مسکا پلو خور کړي د جړا په وګو او ورخطای پټه ساتم اوسلې وشما ډېر ښه زمونږ د هنرمندانو ټول عمر حوصلې ویشلې دي په ډېرو سختو حالاتو کې د مرګ حالاتو داسې حالاتو چې چاته اوس هم هغسې حالات دي چې چاته د خپل مړي پته نه لګېده چې دا مړی مې چا وکړو خو دې خلکو په هغه وخت کې هم د فن لمن نه ده پرېښې او هغه د پښتو ټپه ده چې له ستوړي وباسئ ګډېږئ د غریبانو خادي کله کله ویني په موږ ډېرې کمې خادۍ په دې تېره نیمه پېړۍ کې نیمه صدۍ کې ډېرې کمې خادۍ راغلي دي خو په غم کې هم د غم په ساندو کې مونږه شاهد ملنګ صاحب ستاسو ډېر زیات ممنون یو چې تاسو بیا هم مونږ له د سندرو خواږه راکړي دي تاسو بیا هم زمونږ په ذهن کې هغه خشکي او هغه څیزونه نه دي پرېښي چې د خلکو دا ارمان و چې د پښتنو په مزغو کې خشکي پیدا کړي تاسو مونږ ته زمونږ ماحول غوړه ساتلی دی او ستاسو چې مونږ څومره شکریه ادا کړو هغه کمه ده ستاسو غوندې هنرمندان مونږ درته ما خو ډېر زیات اوس راته سلیم لاله ووایي چې دوی روان دي په منډې باندې د ګل په ورځ واپس روان دي که نه زما خیال دا و چې مونږ په مانچسټر کې مې یو لوی پروګرام وکړو هغې کې بیا به که خیري راشئ هر کله راشئ مونږ بله ده چې سلیم لاله غوندې خلک دا د دې مشرانو دا قدر د دې په ژوندانه چېرته زموږ سره نه دی پاتې شوی خو دا ژوند چې په دې قوم کې کم خلک ساتي هغه داسې بوډاګان شازلمي لکه سلیم لاله د سلیم لاله دلته را صرف موجودګي هغه برکت دی چې هغه برکت د قوم له ژوند هم ورکوي او د ژوند سره سره د ژوند د سندرو خواږه هم خوري نو زه د سلیم لاله هم ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو خدای م راته ژوندي لره همدغسې راته ژوندي اوسئ چې دا برکتونه په دې پښتنو باندې ویشئ او ملنګ صاحب بیا درته یو ځل وایم چې ستا په دې قوم ډېر لوی احسان دی ستا په شان د نورو فنکارانو په موږ ډېر لوی احسان دی دا احسان موږ نشو ښکته کولی دا احسان موږ نشو پوره کولی او خدای دې راته ژوندي لره خدای دې راته لره خدای دې بیا بیا راوله او مونږ به تاسو ته سترګې په لار یو هر کله چې راځئ ستاسو عزت زمونږ فرض دی تاسو د قوم له عزت ورکړئ خدای دې ژوندی لره ډېره مننه او بابو او طارق جان خو مونږه دلته یتیمولی ته نه یو پرېښي په مونږ همیشه دا سوچ کړی دی چې مونږ له د فن خواږه راکړي دي خدای راته ټول ژوندي لره ستاسو ډېره ډېره مننه Turki, TikTok, ini saya kiri we. Balak, rasa mati dulu. Mana mereka tu mana cars kucing, merantau azam aja.